الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون
ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. الفاتحة. جزاكم الله مبارک ورکوم صاحب پلان تا تاسو ته بیا قاری قدیم سے زمنګ شاګرد دی میناز ماشاءالله ډېر ښایسته پڑھائی کوي الله تعالی دې اجر عظیم ورکړي او زمنګ چې کوم دی شاګردان الحمدلله هغه څومره مهنت کوي زمنګ به سره دعاګانې مولوي صاحب خبر وکړه دا خبرې ټول اخلاص دي زما عزتمندو کوم استاد چې اخلاص سره کار کوي نو الله رب العزت والا دغه ورکوي او کوم استادانو سره چې اخلاص نه نو هغه کار شاته روان وي نو ماشاءالله موږ د دې لپاره دعا غواړو ډېره ښایسته پړھائی کوي او الله رب العزت دې د نورو توفیق ورکړي او د مالي والي الله رب العزت توفیق ورکړي چې د سره وګي ته ورديږي ځکه استادان ډېر کمزوري غریبانان ټول دې ګنختي نو موږ تاسو له پکار داري چې موږ داسې استادانو سره چې صحیح طریقې سره قرآن خو الحمدلله دې بچو قرآن وي موږ ډېر خدمونه کوو والحمدلله بهترین الفاظ سره د بچو قرآن ختم کړ ټول علما ناس دي قاریان دي الحمدلله ته دا پته داسې قرآن بچو ته خول الحمدلله دا ډېر سعادت خبره ده الله رب العزت د مالي والله اجر عظیم ورکړي چې دوسر دا کوي او نور مرګ راغلی الله تعالی هغه توفیق ورکړي او د مرګ دې الله تعالی مطلب دا چې عمر افلار دې الله تعالی دنیا اخر دوړه خاص ساتي چې د قرآن ته کېنول اخر دعوانا الحمدلله رب العالمین جزاک